پلار باندې روان سلور کسان ناس دي د سلور ورته بادشاه د شعر یو جمله وي او د شعر یو کړي وي چې زه یو شعر وایم زه یو کړي وایم دا شعر به تاسو مکمل کې او که دا شعر مکمل نه کنه سرونه در نه کټ کومه بادشاه د شعر دا جمله وي اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہیں زکم دا جانان تصویر کنچواو نک دا یو جملہ دا شعر پورا کول غواڑی ستاسو توجہ غواړم دا ار سړی خپل خپل ذہن دی اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہیں دا شعر پورا کول دی علم تو وی وایا شعر پورا کنی سر در نہ کټ کوم بادشاہ زورا ورو جابرو علم د خپل علم مطابق دا قرآن او دا حدیث پرانا کی شعر مکمل کی علم وی بت پرستی دین احمد میں بت پرستی دین احمد میں کبھی آئی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہیں علم بتائی بتان تراشول تصویران جوڑول دا پشریت محمد کی روان دی نو چی ٹھیک دا تصویر روانش بت روانش نو علم بتوی بت پرستی دین احمد میں کبھی آئی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہیں دا خپل علم ذہن مطابق شعر پورا کو زان خلاص کو غریب تا وی شابا شعر پورا کو کنی سر دے کٹکی گی اس دا غریب خپل زان لا ذہن دی غریب و توی مانگ تے پیسے مصور تیلی میں دکان کے تصویر میں خخشو تصویر میں خخشو پٹو میں غستو مانگ تے خدا دکاندار دا تصویر اسے نہ ورکاو زکا دا خو غریبو مانگ تے پیسے مصور جیب میں پائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نے پائی دا پدی مقدار دی سنگ کی چی سورے پیسہ دا دوانیز دیو انا دا او ٹکا دا ندا شانتی یو پکی پائی دا جیب میں پائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی دی وطو چی مانگ تے پیسے مصور جیب میں پائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہ دخل سوچ مطابق کی چہ دو سر پیسے نے شعر پورا کو اڑون توئی شابا شعر پورا کنی سر در نہ کٹ کوم اڑون دو توئی مجھ میں بینائی نہیں خپل اڑون یم نظر میں نہ لگی شعر پورا کی جان خلاصی اڑون دو توئی مجھ میں بینائی نہیں اس میں گویائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کنچوائی نہیں دیو تی خپل اڑون دی نظر میں لگا بوتی نک خبر کولی نہ خیر دی ک زڑون دی پروا نشتا چ پغوگونو می اوریدی ک خبر نو دک خو خبر می نشتا نو زڑون دی مو دک گویای نشتا نو زک می تصویر کنچوائی نہ کو عاشق توئی وی راشا شعر پورا کنی سار دی کٹ کوم 2021 والا عاشقانو لگ متوجہ شو توجہ عشق دا کما مزا چھے پدی تڑ پاوی دو کی دا دی بی قرارے کی دا چھے را یادے او دا چھے دردی کی تکلیف دا تمیلاوی گی دا پریشان پریشان کی گی دیکھ چھے کم مزای بیا چھے یوزے چھے اغا مزنی دا مزا ٹول پدی تنہائے کی دا یکتائے کی دا عشق و توی ایک سے جب دو ہوئے ایک سے جب دو ہوئے پھر لطپ یکتائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کھینچوائی نہیں عشق وتی چکل د یو نہ دوشو دان لوالی یکتا ہے کہ چکم پورا کم پختانہ چ ووری چ وادو نہ گوگونو تراش ڈنگ ڈنگ دی د واد تعبیر پ ڈنگ ڈنگ سر کئی واد عبادت تی پختو نہ وورا سنگ چ منز عبادت تی تلاوت عبادت تی ذکر عبادت تی حج عبادت تی عمرہ عبادت تی صدقہ عبادت تی خیرات عبادت تی جہاد عبادت تی دعوت و تبلیغ عبادت تی درس و تدریس عبادت تی او اے دغه شانتی واد عبادت تی او اے واد امشرانی وینی دی لڑس خاکڑی دی واد وای واد عبادت تی وای واد او اے کرن واد لکھ خوزوے کھنا خول خوزوے کھولم دا کار نہ دا وادو یخنے بالکل جام کڑی ہے ما سادر زگا کی خو دا وادو اس رازے جی سے چھ وادو عبادت تے سنگ چھ منز عبادت تے تلاوت عبادت تے ذکر عبادت تے حج عبادت تے عمرہ عبادت تے دا شانتی وادم عبادت تے نا پا عبادت کی گانا بجانا پا کار دا
ڈمان اجڑاگان گولوکارن پنکارن اداکارن مس مردان پکی راوستل پکار دی پکار دی پکی اجڑاگان راوستل پکار دی اجی سیب سنگ چی منز عبادتی وادم عبادتی وکم خلق چی پا ودنو کی ڈی جے سسٹم کئی گانا بجانا کئی خوراپات کئی درخص و سرور مجلسو را گرمئی ورش آگی تا وایا وعدہ عبادت تے دادا اللہ حکم دے واقیم الصلاۃ منز قائم کا دا اللہ حکم عبادت تے وآتو الزکات ادا کو دا اللہ حکم عبادت تے کتبہ علیکم السیام دا رمضان روجی نیول دا اللہ حکم عبادت تے کتبہ علیکم القتال جہاد دا اللہ حکم عبادت تے بلغ ما انزل الیک درس و تدریس کوا دعوت و تبلیغ کوا دا اللہ حکم دے عبادت تے پن کی حما تواب لکم من النساء وعدہ کول دا اللہ حکم دی عبادت تھی اوائی وعدہ سا شہ دے دا خبر پا حق وعدہ اب پختانہ سوئی تا سنے یادو خواہ پختانہ وی خلق یادو تا سن خلق میں خلق سوئی پختانہ وی وعدہ پا ڈنگ ڈنگ او مڑی پا جڑا مزکی زبان خوخ شما وعدہ پا ڈنگ ڈنگ او مڑی پا جڑا مزکی دا وعدہ موزو خواہ کہ وعدہ والا سنم دے خانشیر کم دے وعدہ دے توجہ وی وعدہ پا ڈنگ ڈنگ او مڑی پا جڑا مزکی لگا دا وعدہ دا موضوع لگا اخوا کا اے دا مڑی خبر رو اخلا مڑی پا جڑا مزکی پلار دی مر دی تجاری مور دی مڑا دا تجاری زنانو توائم خاون دی مر دی تجاری ماوی زکا جاری پلار پسی خپائی ماوی زکا جاری مور پسی خپائی ماوی زکا جاری خاون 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 پسی خپائی دا خونن پوشم تاوی مڑی پا جڑا مزکی تو خو مزو نا جاری دیوی مڑی پا جڑا مزکی نا دا خو مزو نا جاری اللہ دی خوشحالی راولی پا دا غکور خاندان کلی علاقہ اللہ دی غمون نراولی خو که چرت غم راغ اخلاصی نشتا دا مرگنا او خزو ورت جڑل او چغی والی نا پا وقت کی ورت ویا وی مبتی سردار وی چه بس کا بس کا بس کا دیر مزا دی واغستا دا خو دی مزی لجاری دی نوی مڑی پا جڑا مزا کی او بیا دا مرگ نپس وی انا دسی خکولی پروتو دسی خکولی پروتو خاندلی چه جواندیو خاندلی ورطا دی کتنا او اسوی چه خاندی چه جواندیو چرطا دی بزی کتنیو او چه مرشو علا مخی گورو مخ بیا پا زمه پتا کسرا ورطا گوری اسی گوری دیو جن محترمو وعده عبادت دی اس رازی یو جمله بلوائی مختصر مختصر منز عبادت دی طریقه موجود دا ذکر عبادت دی طریقه موجود دا حج عبادت دی طریقے موجود دا عمرہ عبادت تھی طریقے موجود دا درود شریف ویل عبادت تھی طریقے موجود دا وائے وادم عبادت تھی طریقے خامی سمی خبر ہے کہ وائے وادی عبادت تھی طریقے ستاسو پا تخبے کی پزر آباد کی پا خبرو خو لاک ڈاؤن نہ دیکھا نا بیلیو چی خبری سوکی کرونا با پی لگی بیلیو کہ پا خبرو لاک ڈاؤن دی وائے کنا وادی عبادت تھی طریقے موجود دا وادی عبادت تھی طریقے ما تا پتر دا ما دا خبری مونگ سره نه کوي زنده آباد مرد آباد له تکړه یې دو درې ورځې پس مم پته ولګي چې چا سره د زنده آباد چغه وي چا سره د مرد آباد چغه وي دې له تکړه چا زنده آباد او بیا غو رست ټول مرد آباد شي خو چې مړ شي مرد آباد شي توجه مون جمعه ته زو امام نه تاسو کو دا مونږ سره سره مونږ دلته جمعه سو کال دې امام ته شو نوی راغلی ماشاءالله تاسو نو پاکستان کې امام نو وی کو بډوم به کال د امام د خلکو ضرورت علی امام سے تشریف وړ ضرورت او دویم کال امام ته مهلتی نن زی کا سبازی نن زی کا سبازی او دریم کال بیا روخ سکی روخ سات پہله د خلکو ضرورت بیا چکی را چکی ګوري را ګوري ته جوړ په میله کې ساروی اخلي بہرحال مونږ جمعه ته امام نه دروږی د مسل د بازی بازی خبرې داسې دی چې د دې د اوریدو طاقت چا کې نه هنن ځان کې پیدا کې ځان کې د بازي بازي خبر اوریدو طاقت پیدا کا توجه مونږ امام نه دروږی د مسلو تپوس کوې د زکات تپوسم کو د حج تپوسم کو او غټ اختر چې لګ ورځې پاتې شي بیا امام نه د قربانه تپوسم کو چې استاد جی په ما قربانی کیږي او کنا پتا قربانی کیږي خو چې چاړه زما په لاس کې پتا سي انټرنیشنل قربانی کوم خیرن بچیا تا دا قربانی تا پوسکے او بیا ما نا تا پوسکے اے
دادا امام نے دا قربانی بارہ کے آگا سوک تپوس کئی سوک چی قربانی نہ کئی اچھا سو قربانی کئی اگی پتو پسی نہ کرزی اگی می خراب پرزی مثال کے می خزا کا یاد کر جی غیر مقلدین لمگلا دور می خرا کنی ساری خڑی ردی می خراب پرزی می خا پدی نقطہ پوش ہوئی ہاں پدی می خسرا پ می خ قربانی کئی پ می خ بانی قربانی کئی توجہ پس بانی قربانی کئی تاس می خ پی جنے تک کس پی نہیں دسی غٹا ہوتا می خ شکر دے پی جنے توجہ مالی یو کس راغی تیر غٹ اختر کی بای بیا ما پا ایدگاہ کی موی پا ایدگاہ کی بیان کی دا اختر موز کی وی دولک روپے قرضداریم پا ما قربانی کی گی ما او تی دا دولک بسو ختمی وی زب ختمم کنا ما چی دولک قرض ختموی نشی شل زر نورم قرضدارش در باندی کی گی تا ما ندم بساری تا پوز کی الکا ودونه په قرضو دي خیراتونه په قرضو دي امپورت ایکسپورت درآمدات برآمدات پر سٹاپ بارگیننگ پراپرٹی فصل کری کاد سرمن سر روڑی په قرضو ټول پاکستان په قرضو چلیږي ا قربانی په قرضو نه کیږي دا چا ویلی تیو کا کیږي خو چل دی خلکو له ورزی تا په کاروبار کې ته پوس کړو چې قرض باندې دا کاروبار کې وعده خو پکیږي ته وعده ول نه پوس کې وعده په قرضو کې کنه او کیږي پیږي وشه توجہ پا قرض بانی وعدہ کی گیا قربانی بنا کی گی نمونگ جمعہ تزوی امام نہ روجی دا حج دا زکاة دا مسئلی تپوس کو توجہ زب پا دعوی سراویم پا دعوی سراو دل تر یو کس پاسی ماتا دی ہوئی کہ یو سڑی جمعہ ترار شی امام لا زنو یہ طلب بس پا تحیات کے خپل امام تکینی چی امام سے زما دا زوی وعدہ دی ما تا پا اسلام کی دا زوی دا وعدہ طریقہ ہو خیال دا تپوس تاسو چاند کبھ گلی نور نظر لخت جگر جگر گوشا فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء فی الجنہ رضی اللہ عنہن سلور لویا نے خاتم الانبیاء وعدہ کری زما دلور وعده دی ماته په اسلام کې دلور د وعده طریقه وخایا ته چې د دین نورو مسلو ته پوس کې دا امام چې مخ کې نن په دې مسله ځان پوي کې نن دته د امام شان خل چې بیا امام ته غوري ګرا غوري ګنا دا امام ز خانان منم ملکانان منم نوابان منم ام پی ایس ام ان ایس ظالم او نائب ظالم او چورمین منم چورمین منم ظالم منم وسره ولو کې نائب ظالم منم ټول منم خود امام نہ بعد لوی عزت په معاشره کې د امام زکه دی چې خانان مون پارچا خګمان کو دا ټول مون تبلیغیانو دا ټول خلک منځونه کوي دا ټول پاتو لیډران لیډران منځونه کوي وای منځونه پچا بدګمای نه کوي منځونه کوي حاجی صاحب دا منځونه په جمعات کې د امام په ځای په مصلی کې کوي که په سپونو کې بولو په سپونو کې نه امام مخ کې دی سپونه رستو دی سپونه رستو نه دی د مردان خانان رستو دی ملکانان رستو دی نوابان رستو دی امام مقدم دی نا امام بسیر پا موز کی مخ کی نی وو راجی سیب مکان جوڑے مارکیٹ جوڑے پلازہ جوڑے دکان جوڑے انجینئر سر مشورہ بات کی کارپینٹر سر مشورہ بات کی ٹھیکدار سر مشورہ بات کی اول سیر سر مشورہ بات کی پہلا مشورہ با پا تعمیر کی عالم سر کے چا سنگ تعمیر ہو کم سنگ تعمیر ہو کم اس پر ایر سریخ پل گریوان کی گورے تا کوٹا جوڑو لو کمرہ دکان جوڑو تو تلی تا کاروبار شروع کرو تا دا عالم نتا پوس کری چی پی قیحان پی پینزل لش پارس اصول دا بیع و دا شیرا دا خرید و پرو خودری دی چی کاروبار که چی تا شپارس اصول زده کری تا با ال دکان داری اوز خلق پا بیٹک کم چپس و پاپر راز وڑند کی ویزم دکاندار شو دکانداری زدکا بیا دکانداری کوا بیا اتاجر صدوق مع النبیین و صدیقین اگا امانت دار تاجر با پا جنت کی انبیاء و شہداء و سر یوزے جون تیرے دبا دا انبیاء پا پڑوس کی دا شہداء پا پڑوس کی وئی اتاجر صدوق کی ویری امانت دار چی کم دانا چی دو نمبر مال پا ایک نمبر خرسوا توجہ ستا دا زی وعده دی دا لور وعده دی رونو سر مشوره بات کی خویندو سر مشوره بات کی کام قبیلی ور سر مشوره بات کی پہلا مشوره با عالم دین سر کے پا اسلام کی دا وعده طریقه سنگا دا دو رواجونو بیانوں بیا بس بعضی خلق دا وعده لگ کٹ کی نہیں وی پا پالنگ بیخی جو شکر دے چی پزل آباد کے پالنگ نیشتا کنا شتا دا وعده لگ پا پالنگ خیجا وی
داسې مو وایي چې نشته. ما پریږدی خپلې خبرې ته توجه ګوره. څه به تاسو کې علمای، څه به تبلیغیانې، څه به نیکانی حاجیان به بزرگان به نه، ستاسو به نه، خو عموماً عام خلک کوي که نه کوي. اوس خبره ټیک شو دی که سرونه وخوځول که نه؟ کڼې کورتری دي عام خلک. زه تا نه یادوم، بلکې تاسو زه چې نن نه په څومره خبرې تاسو ته اوس کوم تاسو به نه یادوم. عموماً د تخبې نه بار ځو د مردان نه، بلکې بله علاقه یاده که چار سده یاده که یا ثوابه یاده که یا نوشهره یاده که. خلق عام خلق په واده کې د پالنګ والا عمل کوي که نه کوي؟ په زور وایا ته پکې نه، ته دې بارشه کوي که نه کوي؟ برابر خلک یې کوي که نه؟ زه خلک یادوم، تاسو خو نه یادوم. په تاسو د خلکو اطلاق نه کېږي، تاسو بیل مخلوق یې. توجه دوا دلک په کټ کې کینه درې پیری تو سنت طریقه ده. خوله کې مګو تم درې پیری وای راشه نن دا مسله وره ښه. 14 اگست 1947 نه قبل یو مسلمان په لار روانو. خلک چې په لار ځي کوم خو به ګوري بر اسمان ته کنه. قل للمؤمنین یغض من ابصارها، نگاه جھکا کے چلنا، انبیاء کی شان ہے. پلار چیزی خکتا گورا، اس خلق پلار سنگزی. تاسو خس پوچھے تاسو نہیں یادم کنا، اس بزا خلق خلق ویم. خلق پلار سنگزی کہ پلار والا سپا نظر رانل نو چتو نو تا گوری کہ چرتا اللہ و رحمی دا. توجہ پلار روانو پا ہندو و جینے نظر لگی اگر خواہ شوا ادا تبلیغ والا خبر ہوئی ایمانی کمزوری ہو نو ظالم سلور میاشت و لگا و کنا. اللہ دل تول توفیق ورکی. بارحال اندوانو پسې لاړو، ستاسو لور مې خوښه ده، مال یې راکه. هغې ورته موږ بوتانو ته سجده کوو، تاسو رب ته سجده کوي. موږ هندوان یو، تاسو مسلمانان یې، چې عقیده کې اختلاف یو سره نکاح نه کېږي. عیسایانو سره نکاح نه کېږي، سکانو سره نکاح، هندوانو سره نکاح، راپیزیانو سره نکاح، سخا چټو وای قادیانانو سره نکاح. الک وی چار شرط یار سچی خوراکه به کار د دې نه خراب دی. تاسو پریکټیکل مکوې دلته نه، کار خراب دی. اندوانو تا شرط کیه خوچه پا کٹ کی بودی کینو نن پا دیم تا شپیته کال اسلام کی تیر کرد تا دا مسئله زده نکرد. اندوانو تی پا کٹ کی بودی کینو او دری پیری بودی خکت برکو. الک واتی مامو تا بیادی متکم گران کردی خود دری پیری بودی خکت برکی و خب بمبار کردی کی شی در کئی تاس نو دیا پول. توجه دلته یار دوست په پالنګ خیږه، یو شان جامې، یو شان واسکټ یې چچولي. دوستي تعلق مرګرتیا د اجري جماعت بیټکه پوری. پردی لکان کور ته دننه کول نه په اسلام کې شته نه په پښتو کې شته. ته پردی لکان تا کور ته دننه کړه، پښتونه خینه ورته خې، خواخې ورته خې، خور ورته خې، مور ورته خې. بقول مفکر اسلام مبتی محمود رحمه الله د قاپلی سرخیل عالم دین، فخر دیوبند، فخر سرحد، زینت المحدثین، شیخ محمد ادریس صاحب، دامت برکاتهم و دامت بیوزاتهم و دامت حیاتهم نے فرمایا کہ پردی لکان دے دا پالنگ پا دوران کی کورت دن نکڑو، اسلام دیم تباکل، پختو دیم تباکل، پختونا باجو والا، اسلام دیم تباکل، پختو دیم تباکل، پردی لکان کورت دن نکول نہ پا اسلام کشتا نہ پا پختو کشتا. وہ آئے پالنگ دے اندوانو طریقہ دا، چا طریقہ دا؟ او کله چې دغه مسلمان په پالنګ خېژو اندوان ته راته وشول، نو چې دا کټې څنګ اوچتو یو اندو پکې آواز وکړ، وی الا ور پسې وباسې. دا هغه مسلمان دی چې خزې د پاره خپل دین پرېښود. نن چې زمونږ مور خور په مسله ناست وي، دعا کې وایي ربا هغه وخته پورې مرګ مه راوله، څه پورې مې د زوی د ورور پالنګ نه لیدلی. ما او تا پښتونه اوسه پورې مور خور ته دا ونه ښودل. خاتم الانبیا په پالنګ نه دی ختلی. ابوبکر، عمر، عثمان، حیدر، صحابه، تابین، تبه تابین، ائمه اربع، ائمه مجتهدین، اکابر علماء دیوبند، اولیا، اتقیا، واده کې په پالنګ نه دی ختلی. وایه پالنګ د اندوانو طریقه ده، چا طریقه ده؟ اور میرے نبی نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم، ای حشر ما هم. چه دا چا طریقہ دے اختیار کرا دا قیامت پر روز باغی سر پاسی حجن مکوا، عمرے مکوا، صدقات او خیرات نہ مکوا، جہاد نہ مکوا، تبلیغ نہ مکوا، تبلیغ نہ مکوا، حجن مکوا، عمرے مکوا، صدقات خیرات نہ مکوا، پڑھن بھی سب کی منظور مکوا. پوا ذکر دے اندوانو طریقہ وکڑ کنا انشاء اللہ العزیز دا قیامت پر روز با گاندھی سر پاسی، گاندھی سرا بدی حشر کی گی گاندھی سرا. ما کندرو کی بیان کرو نمائی پالنگ دین دوانو طریقہ دا میں چھو بیان ختم شیو کاکار آگی ما تو چھو مفتی سے ما تو خو پتہ نوا زمان چھو کل وادو کنا خپل کارگزاری راتا بیان کرو کارگزاری کنا طریقہ دا کنا ما الحمدلہ سیروزی لگے ہوئی تاسو لگے ہوئی دی کنا
دا کار کوي تبلیغ کار دی. بہرحال کار گزاری رات بیان کړه وې زما چې کله وادو ما ته پتر او د ماجور په جبه کې راته وې وې زه خیم د اسمان ته جګ جګ کړیو ما جګ جګ تاسو تا چې د خانشیر په واده کې دا مسله به وریده چې پالنګ دین دوه طریقه ده او دا کار چې په خلکو کې چا چام کړیو په چا خلکو کې ښه دا کار چې د پالنګ دا اوس خو نشته خو زه خو دې پیژنم د پوندو نه هغه ټیم خو ته په ځان نه پوه دی اچت کا کٹ پہ مات کا واڑو پہ انڈو پانڈو باران کی پمردان کی دوادا لگ پانڈو لی جامے ولش لی نالے تے ورزی کند تے ورزی دا پختو دا دا حیا دا دا غیرت تے توجہ پالنگ دین دوانو طریقہ دا دنن نفس پدی کلی کی پالنگ بند شو کمخ کی چاکڑیو او اس خبر شو یا اللہ زما توبہ دا پا توبی سر بورتا اللہ کلی گناہ ماب کی نا پالنگ دین دوانو طریقہ دا وہ دا چا طریقہ دا دا چا طریقہ ایو طریقہ بلویں بس بعض خلق دا وعدہ لکھ پا کرسیا کی نہیں اور لاس تا ولی رومالو تڑی بنا رسی پی واچی نخی خلق کئی کنا کئی اے دا دیر لوس خوش جو خلق یادوم تاسو خو نه یادوم خلق نخی کئی ودونی کی کنا ما تم برز معلوم دی ما دوزاری کس پنا بز لازر خیلی وورا زر ٹیمپریچر اس معلومو ما توجہ خلق نخی کئی لاس تا رومال تڑی پا لاس کے نکریزی لگی یاو دی خلق دی لیو لڈو ورکی دا ٹول دا لڈو غلو تا چرتا خوراک ونه کچ خل وازه کیو چاچی ور لنه خراب خبر خو نی مامی کشر خو الا ابای جوان دیدا ټوکره راغست دا بازار کی دا 3-4000 روپے رومال نه راوړي اے یو ته رومال تړي 2000 روپے سا 3000 4000 روپے سا 5000 او یو نه ها پتی خو ادي خو تړي خوشاله ټیک بل 10000 راکې زری ورتوش ماری ته جوړې د جمعه چاندې ثواب پنیت دین په تقاضا د الله د رضا د پاره ورک اے پرسمون ریواجون سم قیامت تی یو دا وادو والا لک پوخ ناستی او یو لنخو کی لارشی بل لنخو کشر لالا علا رازا کنا اما شر لالا سچا مشر لالا ام کی نی انکل منکل مامو تیسی کتی پر لیسر لگ دی پترارا پر لیسر لگ دی پنجابی جان سے پر لیسر لگ توجہ مامو راشا کنا انکل کی نی انکل مامو او سپینگیر کی نی نخو کی لاس کی رومال والا تڑی بابا گان پیمانی وائی کی نی کنا کی نی کنا کنا مشتیام وائی کنا ویزیم کی نا ولی ما وائی کنا په مونږ پوه شي ویني خدا کارم کړی نو وای کنه ریشان شي ویني سپین سپین مو وایا کجون کوي توجه یا یا ته رومال تړیا او پشکور کې خلک روټیک دی دی پکې نکریږي ولګي خلک یادوم ښا او پاره کې شمه ولګي خلک یادوم ښا او هغه شمه ګډي د اور احترام په اسلام کې حرام دی جسه د اور احترام آتش پرس کوي مجوس کوي مجوس ضرورت ته پر اور بلکې جایز دی اور بلکہ روجی پخی کا جائز دی چرگان پخی کا جائز دی اور حلوہ پخی کا خپل موخرا اللہ ما علم روڑا جائز دی سورت دا پارا اور بل غٹر این رسے اور بل پونا بلگی دی او اگا شمی بگڑی ولی لوڈ شٹنگ دی بجلی لارا دا خیرن بچیا کڑون دی پا 2021 کی این رسے اور لیٹونا بل پونا شتا دا شپی دا پارا نشمو تا زورت شتا ہوا ہے دا دا مجوس طریقہ دا من تشبہ بی قوم فہو منہم ای حشیر ما هم خشر باغی سر کی گی پس سنت طریقہ و دون کل او چی پا گانا بجانا وادو کی پا ڈنگ ڈنگ کنا پا ڈنبی رزم خوشالا پا دویم رزم خوشالا پا درم رزم پا سلورم ورز یا دا خواخ یا دا انگور پا انل میچ دا چی اللہ و دا اللہ رسولی خپا کری اگر پا یوم مورچا کی و تا خواخ و لاری اپا بلا مورچا کی و تا انگور و لاری نو خواخ خدا عمر ندی ری خبر سر پورا سا مخوزی گی زادا تا پریکٹیکل کتا بم ٹک ٹاک والی پیدا مرا توجہ اخواخ و تو چی ظالمی ظالمی ما پیدا کو ما غٹ کو ما لوی کو زوی دی رانا وارو اگر انگوری و توی امی گٹا امی گٹا په ایمان د پښتنو کورونو کې دا کیسې شته او کنيشتا خلق یادوم خلق تاسو سم اولیاء خلق یادوم توجه توجه اوه د سخر کا کارول د توا سمور پلان دې خو دوه شته کنه خاصه شکر توجه ماشاءالله اے د سخر کا کارول د توم دې چې راشم دا ان ګور خو مل منه دا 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 د زوی د زړه ټکړه دا اخه پکوي او خو او خپل خزم نشي خپکولي نه د اسخر کا کاچراشي او د خزي وخه د خواخې د انګور پاینن میچي د اسخر کا کارول پکې د د پکې دا پکې امپایري دیو ته کړو چې اوټ او کړو نټ اوټ اوټ نټ اوټ اور دا ما د کړي بدر ته بیا ویم شان شیر روانې خپکای بیا تاجو با دې په مینو په محبت راوستي مزه کاته وایم
توجہ نہ پسنت طریقہ اوے چدا پگانا بجانا وادو کہ اللہ دا اللہ رسول خپا کی نہ سبا چ اللہ بچی ور کی اب بچی بل دا سے کڑنگیدلی کنزر کی چدا غی معنی چرتا پ ڈکشنری کی نے ملاوی گی چ واٹ از مین چدا دی مطلب سد دی معنی سدا ددی گانا بجانا اثر بات کی اور یہ ولک وادو میں وادو کہ مور پلار پرین دی ماسو چ نہ مفتی سے مور پلار زما مور پلار دی وے مور پلار پرین دی وے مور پلار زما مور پلار دی او چ وادو شی پلار الاشی مور بلاشی خز نعمت اللہ شی نعمت اللہ ہوستا شری پروڑ قربان پلار علا مور سما غٹا بلا خز نعمت اللہ خز بیا بیا ملاوی گی وے مور پلار بیا بیا مور پلار بیا بیا مور پلار بیا بیا او دا بعد چی سعودی دوبے قطر تا تلی کنا او دا وادی نی کڑی دی راشی نتا چوتے رہا کسنگ چا دے مڑا دسی زبردست کپیل دے او دمر بہترین کمپنی دا او درہم دے و ریالو ندی او چی دا وادو کی خزی دا وجی رو تختی کنا نتا با تی چرک ولی رالے مراوی اگر کپیل سا دا سڑیز وی سپین سپین مو آیا اگر کپیل سا دا سڑیو علی که چل سو شو یارا مبتی سے اگر کمپنی ختم شوا نو رالے من گور دا مور پلارم سا حق شتا چی دا دی خدمتو کم دا مرگ ون سپت لگی دا خزی نپسی دا مور پلارم یاد شی شکر دی یا اللہ شکر دی خپل مشران ادب کو او اشرف علی تانی سے بیو نقطہ وی دا تبا یانو دا قاری سے بنات خوانی کوئی تانی سے بوی اشرف علی تانی سے بوی خزی دا سر نن دا پیدا کړي دا خپون نن دا پیدا کړي وای دا گسی پختې نه پیدا کړي دا ولی توجہ دا زمو اکابر علماء دیوبندی اشرف علی تانی سے دا ہم اثر و بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ توجہ اشرف علی تانی سے بوئی وی خزی دا سر نزکر ندے پیدا کر چی پسار سورا نکی خواہ او دا خپو نزکر ندے پیدا کری او دا خپو لاندی نکی تحقیر یو نکی سپک یو نگنی او دا گسی پوختے نے پیدا کری دا نوی دا گسی پوختے زلط نیز دی نوی دا دی دا پارا چی زلط را نیز دی کی زلطا او دا گسی پوختے دا پوختے ندا وی زنانه پیدا شی د پوخته نه ده او د پوخته کګی نه زنانه بم په میزات کې کګی وی دا به کګی او کار به اخلي دا نه چې غوسه کې راشه درې سلو ورځې پاسو ته بیا وچی نه غوم دی بابا نه غوې ما دې چې نه غوم دی کګی نه غوم دی پوخته د الکان چې کرکټ او کبډی کوي نه دا پوخته کې چرته په بال اولګي دا نه غشي نو ارتوپیډک سپیشلیست ډاکټر هغه ول بیا په اپریشن کګی دا پختے کمال دا دے چھ دا کگئی دا خزی کمال دا کگئی مون سرال تا نوخار کے شمشا دا میر سیر دے ناگا دری خبری کئی اے اوی چھ خلق مارو شی کنا نا بس کی او مون تبلیغیان چھ ختم کنا مون بس کو اپا لیر سپا کل سنت طریقہ دا آم توجہ اوے وی خلق کل خوب نو ورزی پا سنگل بیٹ کی خوب نو ورزی پا ڈبل بیٹ کی او انجکشن میڈیسن ٹیبلٹس خوری خوب نو ورزی اوی مون نا خوب نزی مونگ پا ناستا ناستا ادویو مونگ پا تعلیم کی ادویو مونگ پا بیان کی ادویو مونگ پا مشورہ کی ادویو مونگ پا شبی جمعہ کی ادویو وی یو نیم ہوئی وی دا پی سکینہ نازلی گی میں سکینہ بنی چرتا دا سکینہ خور با پی نازلی گی الک دا پشاور دا ظلمو میچ چیتا گوری دا پاکستان دا انڈیا میچ گوری سترگی خودی باکی رو که جوا چاٹوا ہوا راتو شا کینچ بکا او خدر دا حدیث بیانی گی دا پزرمال تعلیم دی تو تا جوٹی وی دا او دری دا خیرن بچی پاسا منا پاسا توجہ او درے میں خبر بدا کولا وی کہ چرتا تبلیغ کی زینو خزی تا بدان زنان باوری زما دا خبر دی تا پتہ دا پکوان ما پی جن سوشل میڈیا دلاری وی خزی تا بدان نوی چی کتا تا امیر سچ سلون میاشت لبزی کنا او تو بچی کور تا زب خزی سر مشورہ کم نا پتلو کی با مشورہ نکے چی خزی سر مشورہ کم خزی دی نپری دی سلون میاشت لے نپری دی سی روزی لے نپری دی شبی جمعی لے نپری دی آغا بداوی شمشاد امیر سے ببی وی تو وای چی خزا تو رو وای خزا ثواب پنیت ہوا چھڑا آج ثواب مشکل اے تو رو وای خزا بابا ڈی دل خ پوخ کڑی وای کنا خزا او دے سر دیم تو کی اٹومیٹک دے مزا خزا او مزا خزا ند پری دی او کتا وتے چ سعودی تو دوبے تا قطر تا زما انا قربان زر لا شکن مال بد سروز را میل راوڑے ہا توجہ مساجد مزاری سے بات کو چول دسی تشپانی تشپانی نہ چا سر جیب کی پیسی شتا او دغه شانتی خوار خوار گورے او دا چې اوس دمانې جلاګان در تراغلی وي تاسو به دا پیسې د سي شیندري او نه اتوان ته زلګه پیزا جوړوم دا سي سم پی دا سي بم پی پیسې شیندري نه پاره چا دا چې دا کوپر دی ګنا دا او نه پرمانی دا دا سکه نه پدمانې جلاګان د پیسو باران او کچارت په ناتخوان چا پیسو نه سا
کپر وکا تخملای پڈمان اعتراض اے پر رسمونو پر رواجو نے تباہی کری دا پیسو اسلام یاد نہیں خو کسار امام نکاو تڑی نہ دا وعدہ لک پلار بواسکر دا سکی اور 1500 روپے برو باسی امام تم چو استاد جی دا واخلا خو پا نکا پیسے خنی خا دن اس مبتی آزم پاکستان جو شو ظالم چا پڈمانو پا اجراگو نا پر رسمونو رواجو نے تا تباہی خرچہ کولا اگا ٹیم دے خدا نہیں چا خنی خو چی دا ملا جیب تا دی چوے چی دا ملا جیب تا دی درد دیشی لہذا زمان مال پا ضروریاتو لیر خرچ کی گا پا ضروریاتو ہوایا پزوریاتو سرگٹ ضروریات تک پزوریات ادا خاپیرو نشستا پجیب کی بوسم 15 کلو پراتی نسوار ضروریات تک پزوریات ہوایا دا نسوار یو بوجے پا 20 روپے شوائے زم تالا شیخ لم اگا لفظ شگن میں اگا تے بار با یو قسم نزی یو بوجے پا 20 روپے شوائے دا میاشتے 100 روپے شوائے دا کال دا میاشتے 3000 شوائے دا کال 36000 روپے دا پختون دا نسوارو خرچا دا چتا نسوار پری خود دا 36000 روپے دا اولاد بچو پر ایجوکیشن پر سکول پر کالج خرچ کا کتابونه بستا بالپن قلم و اخلا دا پر مدرسه پر جماعت خرچ کا 36000 روپے ته پر نسوار خرچ کی تب اللہ ته مخامخ کیږي نا ادی وی نسوار مباح دی مباح کدا نسوار دوم را خشی دی دا شوند پر سر را پر سوی حلوا کی جوړ ک دی مرکز ته ورا سوا پر پلیټونه پلیټونه د زور پر دی خلک در منډم حسن جان شهید رحمت الله علیه فرمایل وی پا کائنات که در نسواری نا پیلا نا فرد خزت نا پرد کئی خزا ما چیوی لرکا آخری نیسن بلیزی خزت نا پرد کئی خزا پرید دا مرداری پلیتی مسواک سنت دی که نسوار ہوئی تو سشے سشے مسواک غرزوی که نسوار سشے سشے غرزوی پختانے که رواخ لیو غرزوی شابا کما گنا چی پا پٹا چاکولا آگا گنا پا تا ار پروگرام کی نسوار وردے دا بلا بلا بوجی اخری آجی سیب دا سیبا نکے با دا خیری شو نسوار پیدا نتزد دا پا دا پوئی ما دیوی چی بل کست تبلیغ والی دا بل دا پانا تبلیغ شد ٹک دا اللہ دی کامیاب کر کمراو تا مت آو کنی راتا پا بیال اس ملکو نی کمرا خراب کر بارحال مساجد مدارس بات کو سنت مطابق جون تیرو اور ستاسو مسجدونو کې د قران درس کیږي د پزیرمال تعلیم کیږي صرف سر خوځه والله که ستاسو د جبه د کاری د پزیرمال تعلیم کیږي گش کیږي مشوره کیږي بیان کیږي تعلیم کیږي چی نمبر مذاکره کیږي ویم تعلیم کیږي مردان سیټ مې کس تم ستاسو مسجد د قران درس کیږي ما تو یاو جی ویم د حدیث درس کیږي وی او جی ویم گش کیږي وی او جی ویم مشوره کیږي وی او جی ویم تعلیم کیږي وی او جی زه خبر کوم دی ماته وی او جی او جی ماته دا ټول عمل چې تاسو مسجد کې کیږي او ته ماته وی او جی او جی ما ورته ته پکې پخپل موجود وی ماته وی نه شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماستر صاحب امیر صاحب مرګر جوړان ته په بم لګی دی جمعتون بابا دې ان شاء الله اے تاسو مسجد ته تبلیغ ول راشي ټول به تختو ان شاء الله دا چا وی تختو به ته ورته دا چا تختو به تبلیغ ول راشي تختو به صادر له وسان ورک مړه بیا اوسګار راغلی سپته بدی ولګی ته د الله والا مل منو تاسو په ګور قطر ته جمعه تل دا غزه گورنر راغی میټینګ کینسل کړ او اغیله ګډان زب حق را دعوت ولوک نه پاکستان ذمہ دار هغه ته چې ما چې شیخ تاسو ډیر تکلفات وکړو ما ته چې انتم پاکستانی یون تاسو دا پاکستان ولنی تاسو د الله په لار کې راغلی تاسو د الله پلار کې دا خو ګډان دي که تاسو له اوخان ذبح شي تاسو د الله د لارې مېلمانې ستاسو حق نه ادا کړي.